dear students, नया क्लास में सफारा एक्सरसाइज 1.3 की कंटिन्यूअसली लेक्चर रवानी दी द क्वेश्चन नंबर 6 सपोर्ट मंगा सॉल्व कर ली नम राजू द क्वेश्चन नंबर 7 तरफ तक कुछ अदर वन नवाला 6 सपोर्ट क्वेश्चन देख के ली नो प्लीज अवल अगला से आगे वीडियो गाने वो बोले पूरे छिपाई के डियर क्वेश्चन मंगा सॉल्व कर ली ऑडियो डिस्कशन तुम कर ले नो पाजी क्वेश्चन के बेच चाहता मसला नहीं नो प्लीज अगर अवल लास्ट से आप लेक्चर वो बोले नता देर प्यारा से دا بیا ایزیلی سالو کولای شي نو راځو زیات وخت نه خرابوم کوېشن نمبر 7 طرف ته چې کوېشن نمبر 7 کې موږ ته څه وایي کوېشن نمبر 7 کې دا خبره کوي we find x y z and w دا څلور ویلوګان را غواړي کچره میټرکس استعمال کړلی چې 3 ملټیپلایډ بای او ګیون میټرکس چې هغه ما سره x y z دی او w دی او دا بیا برابر دی x او د دې ګیون میټرکس هم راکړلی بیا په منځ کې جمع کړل بل میټرکس هم راکړل دا خبره مطلب دا شو چې زموږ سره د x y ZW ویلوګانې معلومول غواړي نو راځو سولوشن طرف ته چې سولوشن کوم څه وایي سولوشن کې وځه تاسو لاولو کما چې دلته کې دا 3 زما سره ریل نمبر دی ملټیپلای پمپ دی دا بدل تاسو په ملټیپلای پمپ لیکي دا بشي زما سره چې دا ملټیپلای کوم دا 3 بهر سره جدا ملټیپلای کیږي دا بشي 3x 3y 3z 3w is equal to equal دلته کې موجود دی دلته کوم equal ولا کوي اوس تاسو ګورئ دې په منځ کې एडिशन دی نو چې एडिशन دی نو एडिशन د کریسپانډینګ الیمنٹ به د کریسپانډینګ الیمنٹ سره جمع کوي اډ کوي به نو د دې لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو دی د دې لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو دی د دې لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو شو او د اخیری لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو شو ا دې کریسپانډینګ الیمنٹ به د سره एडिशन کوي نو ګورئ تا کریسپانډینګ الیمنٹ لپاره د x لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دی 4 دا به زوري کې ما x 4 د x لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دی چې 6 x y د -1 لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ څه دی -1 3 w او د 2w لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ څه دی +3 دا مې एडिशन کو همز ایکوال کې الګ موږ لګول دی اوس چې چل کول غواړي اوس بیا په منځ کې یو بل برابر دي په منځ کې ایکوال دی نو کریسپانډینګ الیمنٹ 2 میټرکس موږ ویلو چې کله به ایکوال چې هغه یو بل سره اډر سره یو کریسپانډینګ الیمنٹ د کریسپانډینګ الیمنٹ برابر وي الګ ایکوال موجود دی نو زه د ایکوال کوم کنډیشن چې هغه اپلای کوم د در لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ بیا د کریسپانډینګ الیمنٹ خبره شوه د در لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو دی دا څنګه د در لپاره دا الیمنٹ دی د در لپاره کریسپانډینګ دا یو دی او د در لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دا یو دی نو بای کریسپانډینګ الیمنٹ ایکوال په کې پمنځ کې نو کریسپانډینګ الیمنٹ به د کریسپانډینګ الیمنٹ برابر کو نو راځي د 3x لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ چې پمنځ ایکوال د لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دی x + 4 ٹھیک ته جی ها د دې بل لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ چې د 3y لپاره 3y is equal to د لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دی 6 + x + y د لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ چې د لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ دی 3z is equal to مس equal دی -1 + 3 + w خالد اخیری لپاره کریسپانډینګ الیمنٹ چې د مثلا د 3w is equal to 2w + 3 اوس دا څلور ایکویشن شو سپوز دا زما سره ایکویشن 1 شو دا زما سره ایکویشن 2 شو دا ایکویشن 3 شو او دا به کې ایکویشن 4 شو نو اوس دا موږ 1 by 1 چې دا هغه سالو کوو زه کې ایکویشن 1 راغلم ایکویشن 1 ایکویشن زما سره برابر دی چې 3x is equal to x + 4 نو دا د x ویلیو خپ اسانه معلومه شي 3x غټ دی نو دا x اوس دې خو راوړو نو موږ ویلو چې ایکوال اخو دې خو اړو ریل نمبر کو هغه زموږ سره ویریبل دا غي سمبل به چینج کیږي دا دغه پلس کې چې ایکوال نه خلاړي دا بشي ماینس دا بشي چې 3x دا دې خلاړو ته -x شو is equal to 4 کانسټنټ په خپل ځای باندې خو د 3x چې سمپل 1x طریقه دا بشي 2x is equal to 4 زما سره د x ویلیو په کار د 2x ویلیو نه په کار دا 7 په 2 ډیوایډ کړئ دا 7 په 2 ډیوایډ کړئ نو 2 به 2 سره ختم شي سمپل x په پاتې شي
2 1 za 2 2 2 za 4 نو د x value زما سره برابر شي د 2 نو د x value سمپل د 2 برابر شو دا د x value شو راځو equation number 2 طرف ته equation number 2 زما سره دا دی هغه برابر ده چې implies that چې 3y is equal to 6x plus x plus y ها نو دا وایي چې که پس کې دا د سره ول دی خراوړ وای دا شي 3y minus y is equal to 6 plus x نو 3y نه چې زه 1y لري کوم دا شي 2y is equal to x په خپل ځای باندې رالو plus او دا 6 په خپل ځای رالو او د x لپاره ویل ما معلومات کړل چې هغه برابر ده 2 نو د x په ځای 2 لګوي نو زما سره به 2y برابر شي 8 دا سره په 2 ډیوایډ کړئ دا سره په 2 ډیوایډ کړئ نو 2 له 2 سره ختم شو y is equal to 2 1 za 2 او 2 4 za 8 نو زما سره د y ویلیو برابر شو د 4 نو د x ویلیو 2 شو او د y ویلیو 4 شو ټیک شو جی درې دوه لګاري منګه معلومه کړې راځم equation number 3 ته equation number 3 زما سره دا ده په دې مطلب چې دینه وا د z ویلیو معلومیږي equation number 3 زما سره برابر ده چې 3z is equal to ها equation number 3 نه مخکې موږ equation number 4 راشو ولې چې equation number 3 کې زما سره دوه unknown دي w او z زما سره z معلوم ده نه w معلوم ده زما سره نه معلومیږي نو دینه مخکې وځي equation number 3 سره کوم w ویلو معلومه شي نو بیا equation 3 نه z ویلو په اسانه معلومیږي equation 4 زما سره برابر ده چې 3w is equal to 2w plus 3 دا equation number 4 ده زما سره نو 3w غټه نو 3w په خپل ځای رالو دا بل به دې خراوړه دا شي -2w is equal to 3 په خپل ځای رالو 3w نه چې 2w لري کوم سمپل w پاتې شي او is equal to 3 نو دا w ویل موږ معلومه کړه چې هغه د سمپل 3 برابر شو نو w ویلو د 3 برابر شو اخیری ویلو پاتې شو او هغه ځان سره ویلو څه شته equation number 2 نه equation number 3 نه برابر شو او د z ویلو دا equation number 3 سره برابر ده چې 3z is equal to -1 plus 3 plus w نو 3z is equal to -1 plus 3 نو د 3 چې څنګه لري کوم 2 تر راځي plus w نو 3z is equal to 2 په خپل ځای باندې رالو او w ویلو ما معلومه کړه چې هغه برابر ده چې شي د 3 برابر ده نو 3z is equal to 2 plus 3 5 ترالو زما سره د 3z ویلو نه پکار سمپل د 3 پکار ده دا زدون ور زدون په 3 ډیوایډ کړئ نو د z ویلو به زما سره برابر شي د 5 ډیوایډ بای 3 زمانه سلور unknown ویلوګان غوښتلې او سلور unknown ویلوګان چې دي نو هغه می معلومه کړئ تاسو بیا د دې ویریفیکیشن هم کولای شئ ویریفیکیشن ته ما په ایکسرسایز 1.1 کې طریقه خودل چې ایکسرسایز